கலை பிரதேகார். د خار د شور د لګو چې تنگ شم د کلی غېږې ته ځان ورسوم، سر شم په پولو په پټو د کلی د پترت غېږې ته ځان ورسوم، سر ورته کېږدم جولۍ کې غلی چې د مور غېږې ته ځان ورسوم، چې لږه سا واخلمه مور مې وایي کلی ته سله دشمنو له راځې، دوستان پردي شو ستا خپلوان پردي شو، خوشی محفل ته چا لیدو لرازی، ولې د لوی خار سینه تنګه شوسو چې ته د کلي کوټه ګول رازی، حجرې ډاګونه ټول شاړ شاړ پراته دي، لوبې کوڅو کې ماشومان نه کوي، لونه ګډ دي غوبلونه ګډ دي خو اشرونه دیکانان نه کوي، ورورولۍ لاړلې تاله ترغه شوې ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي، ورورولۍ لاړلې تاله ترغه شوې ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي، ګودر شته مازیګرونه شته دی نه نظرونه شته نه جنګ شته دی شته دی، بلا ځوانان شته د ادم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی، بلا ځوانان شته د ادم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی، د درخو تورې سپورې زلفې شته دی خو نه پانزیب شته دی نه شړنګ شته دی، په دار ختلي د الفت داوېدار مینې اوس دلته په پیسو کېږي، د سو خانانو باچایي جوړه ده ستاینې هم د سو سړو کېږي، که څوک کوي دلته کې حق خبره ګمان پې زر د لیونو کېږي، که څوک کوي دلته کې حق خبره غمان په زرد لیونو کیږي، د دمه زین نه لري غېږه کې اوس دا هغه سورې هغه ګل کلی دی، اختیار ټول پردو لاسونو کې دی ستا په نامه دی خو د بل کلی دی، که دې ته کلی وایې ژوند داسې وي نو بیا راځه دغه د خپل کلی دی، نو سا مې ډوبه شي په زړه مې سیادلي راشي بس بس دا آواز می خلی لسم د لیونی راشی موری موری، بیا سل مونگ جوندیو سل ساخ لومونگ دلت بسن مین خورشی رورولی راشی، زبرازمه اوس رخصت را که چی کل دلتا امن شی مین شی خندا شی خوشالی راشی، زرمول پاسی گم د مور غیگینا زلموړې پاسېږم د مور غېږې نه، راشم د خار لګو لګو له راشم، د کلي روغ لیونی نشم لیدې راشم د خار سب لیونو له راشم، بېخ د خودغرزه خپلولو دې وځي راشم د خار پردو پردو له راشم.